بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم گرانی مینوال زیم ستا سرور ساس قربالی که زمان امن ٹی وی سره سره خدمت کی حاضر ما قدرمن دغه ټیم کې ډیسټریکټ پېښور کې ولاړ ما او ورځ چې کومه ده نو 14 اگست ورځ ده او 75 سال اوسو چې دا 14 اگست مناوي کی یعنی زمون پاکستان زمون دا خوږ ملک چې کوم دی نو دا آزاد شوی دی نن 14 اگست چې کوم دی نو په کلی کې په کوڅه کې په خاریا کې په هر ځای کې مناوي کی او چې کله موږ په لار روانو کنه نو ماته زما یو کیمرامین ته ماته وایي چې یاره د منشیات یو کس مونږ صحیح کو چې کوم منشیات و عادي نو هغه بوزی په غاړه راوړل او ډېر د دنیا د حال نم بے فکر او د ځان د حال نم بے فکر نو هغه ماته یاره چودھری کو سره لګونته سټاپ کو چې سره خبرې اترې کو چې نن خو 14 اگست مناوي کی هر سړی آزاد دی او شکر الحمدللہ پدې باندې موږ شکر وباسو چې ټول مسلمانان خاص طور پر د پاکستانان چې څومره دي هغه ټول آزاد دي ډېر په محنتونو او ډېر په کوششونو باندې خو چې کله هغه د ماوی مې راځي کار دی مې واپسۍ کې به بیا راشو دسره به خبره ته يم کو خو چې اوس کم زیاته موږ روان یو کنه کم زیاته موږ روان یو نو هلته کې د منشیاتو چې کم یو اداره ده نو دغه شانتینونه چې کوم دي نو هغوی هم په اسپتال کې موجود دي دغه اداره کې موجود دي خبره اترې به مو سره وکړو بسره به گپ شپ هم ولګو چې د هغوی جون چې کوم دی دغه رنګې هم په سړکونو باندې لغړېدو به هغوی جون به هم دغه رنګې بېغمه یو د ازادۍ جون څنګه نن موږ ازادي مناوځې پځې خو هغه په دې کې نو نن په اداره کې دي هغوی ازادي مناوي 14 اگست مناوي هغوی په دې اداره کې موجود دي او ټول مشران هغوی د پر رالي د هغوی د کتو د پر رالي د هغوی اکټیویټیز ګوري هغوی خوشحاله دي هغلته کې چې زمونږ حالات چې کوم دی سم شو زمونږ صحت سټ شو زمونږ جسمانی قوت چې کوم دی هغه بیا بحال شو په معاشره کې زمونږ عزت چې کوم دی بیا بحال شو نو دغه شان دي یو ادارې ته راغلی ما خبره ترې به ورسره هم کوو زمون چې کوم منشات او عادي مریضان دي هغه سره به خبره ترې کوو دنه علاوه چې کوم زمونږ د دې ادارې چې کوم سټاف هغه سره به خبره ترې هم کوو چې موږ سره خپل کمنټ هم شریک کړي او خپل حالات موږ سره هم شریک کړي نو هیله لرم چې تاسو به موږ سره دا پروګرام هم ګورئ نو تر هغه پورې به تاسو موږ سره دا پروګرام به تاسو انجوای کوئ او مرګره ولاړ دی ډاکټر صاحب خبره ترې به سره کوو چې هغه سره خپل تعارف هم مو کی او بیا را سره خپل خیالات شریک کړي ډاکټر صاحب تاسو به موږ خپل تعارف هم کوئ او بیا دا چې کوم اکټیویټیز دینن تاسو دا ایونت جوړ کړی د مریضانو لپاره په دې اکلا باندې به زموږ مینوالو سره خپل خیرات هم شریک کوئ جی مننه فرسٹ آف آل تاسو شکریہ ادا کوم چې تاسو لا دا فکر راغو چې یو مریض باره کې تاسو کوئ او دا کوم ایونت چې موږ ارینج کړی دی نو تاسو شکریہ ادا کوم چې تاسو به خلکو ته مخامخ کوي مننه اچھا دا پروگرام دا سره چې کوم سره مریضان داخل دي دا مریضان چې کوم په کلونو نشی کوي اور نه عید مناوي نه 14 اگست مناوي بلکې خپل فیملی سره ناشته هم نه کوي اگست 14 اگست یا عید خو غټه خبره ده خپل فیملی سره په خوشی کې هم نکینی نو دا مریضان چې کوم دلته ټیټ کیږي مونږ یو وړکی غونډه ایونټس ارینج کو چې دی مریضانو سره د دې خپل ملک او د خپل ځان قدر پیدا شي او یو همت پکې پیدا شي چې مونږ هم سکول شو نو الحمدلله پروګرام جاری ده مونږ چې کوم اکټیویټیز جوړ کړیا به سره مخ کې ان شاء الله شیر کو ډاکټر صاحب یو تاسو نه کوم په دې کې پی کې چې کوم دې زګور منو ادارې ډېرې زیاتې دي زه مچ پښمار باندې شمار نو شمار به ختمي نه لګاوه مونږ شمار نمبر دي خو زه بیا ګورم بیا هم په کارخانو په پاټو کو ګورم داسې مختلف په سیمو کې زه ګورم واړه واړه دیهاتونو کې هم موږ ګورو خو دا شی ختمی کې نه چې د دې لپاره څه داسې سو اقدام چې ټول پکې دا ختم شي جی جی اصل مسله خدا را تاسو ته پته را اوس کے پی ګورنمنت هم یو پروګرام ارینج کړی دی چې کم 1100 سمتنګ مریضان یې اوچت کړی دی خو د دې حل دا نه دی کم په غټه سد سمګلینګ کیږي کم چې په های لیول باندې د دې چرس د آیس یا د دې سیزونو سمګلینګ کیږي په دغه باندې کنټرول پکار دی د دې کنټرول نه بغیر د دې ټریټمنټ په یو طریقه هم نه کیږي ولې چې پرایویټ ادارې تر اوسه پورې ګورنمنت سپورټ نه بغیر پرایویټ ادارې لګیا دي خپل مهنت کوي د دې خلکو د ټکېدو کوشش کوي خو مرض ختمول دي چې بلکې مریض ټکول نه دي چې کوم مرض د سن لګیا هغه سیس ټکول دي نو زما بیا هم دا خبره ده چې د ګورنمنت کم چې زمو فورسز دی انټی نارکوټکس ته کم چې زمو پولیس ډیپارټمنټ ته چې دا خلک راشي او د دې خلکو د سمګلینګ کنټرول کی ان شاء الله زمو نوې نسل بد دیس از نه بچ تاسو په اداره کې تاسو ټیم ډیر نه خراب مو بخنه واړم کو تاسو د فیلډ اس دی میډیکل سره ریلیټډ دی کنه تاسو د تاسو په اداره کې میل علاج کیږي که صرف فیمیل علاج کیږي او بیا دې د پره طریقې کار سی وی آیا د کې داسې غریبانان به هم چې هغه بد علاج وس نه لري نو هغه د پره طریقې کار دی بیا اچھا زمونگ دی چکم ہوپ سینٹر دے دی کے مونگ فی الحال میل ٹریٹمنٹ کو اور ددی ٹریٹمنٹ طریقہ دار تھری منتھ ٹریٹمنٹ بھی پہلے نہیں 15 ڈیز ڈیٹاکسیفیکیشن بھی بیا نیکسٹ چکم دے ریہیبلیٹیشن تزی
اور باقی د فیس خبره تاسو کوي دی کی مون یو ویلفیر سنټر دی چې هغه خلک چې کم مالدار دي صاحب جائیداد دي زکات او باسي اغي ډونیشن وکي د دغه خلکو مدد کی مون خپل ځان نه کوشش کوو سم مریضانو ل فری ټریټمنټ کو سب په فیس باندې راولو بس یو طریقه روانه کړه چې د خلکو د ویلفیر د پاره ان شاء الله چې مدد پکو خلکو تم خواسته دي غټو خلکو تم خواسته چې دا خلک سټریټ نه روچت کی ولې دي ته ضرورت ته درمنه دغه ټایم کې ما سره د دې ادارې یو پیشنټ ولاړ دی په ظاهر باندې ما ته پیشنټ نه ښکاري ماشاءالله ډېر سټیبل شوی دی او زه خو په هم دا وایم چې زه څه وایم ډاکټر صاحب هم ولاړ دی زه خو یقین نه کوم چې دا مریض دی زه ګورم دا ستاسو د سټاف سړی دی بالکل ستاسو سټاف سړی دی ماشاءالله کارډ هم لګېدلی دی او خبرې اترې به ورسره کومه ټول نړومبی خو ورو تاسو ما سره خپل نوم شریکې نامه دی سر زما نوم زی ظریف خان ظریف خان تعلیم شته که نه تعلیم دې کړی دی کومه پورې مې تعلیم کړی سر نو دا مخکې تعلیم بیا ولې ولې دې پرېښو یاره سر ژبه څه بې وسي وه غریبي وه د غریبۍ په وجه باندې زه تعلیم ته زما مور او پلار وس نه زما له کتابونه اخیستی وې په دغه وجه باندې ما نه یعنې نور ښه قابل وم ښه شوق سره مې وې خو مجبوري ډېر بد شیز دی جي په دغه وجه باندې ما تعلیم کړی کړه اوس د ډاکټر صاحب ما سره خبر وکړه چې تاسو چې دی نو ډېر منشاط او سیټ ته مبتلا وئ که نه نو دې سیټ ته څنګه راغئ دا دوستانه ماحول ته داسې ملو شوی که نه دا څه واقع راغه چې تاسو دې سیټ ته شوئ یاره جي دا بس زما په کلي کې یوه لوک د قانون صاحب ملګری و هغه ما له دوی نمبر راکړه زه بیا دلته کښې راغلم دلکه حالانکه ما سره زما غریبۍ ته ډېر درانه کتلي دي زه دلته کښې پرې داخل کړی یم او دا تقریبا زما سره نهمه لسمه میاشت ده زما ډېر خدمت او لکه ما سره ډېره مینه کوي نه په دغه وجه ما کلي ته م نه پرېږده ډېری شبقدر یم مور پلار مې مړي دي زما خاص زما دغه م چې هغوی به ما ته وي دا نشې مه کوه او ما د هغوی نه دي منلی ما به دا نشې کولی اوس زما غیره د خدای نه څوک نشته به دلته کې دوی ما سره ډېره مینه کوي او زه هم دلته خوشحاله یم جي مور پلار چې ژوندي وو نو تاسو به هغه ټایم هم نشه کوله که نه هغې نه مخکې یاره جي زما مور او پلار ژوندي وو هغوی مړه په دې وجه چې ما ته وی نشې مه کوه او ما ته به د هغوی خبرې هڅه ګپ ښکاره دی ول چې دغه ټیم کښې زما ذخیم زمي نو هغوی زما دغه نه بس وپاس شو او زه بیا نور هم بس پسو شم ول چې زما سوکونه غیره د خدای نه داسې د پیولو واله کس مې نو چې دې ښه طرف ته را دغه کړی دی اوس کله چې زمونږ ګورو اکثر له داسې فیملي کښې لکه زمونږ زیاتر چې دی نو د چم ګوند کښې هم داسې منشاتو کښې مبتلا خلک مونږ ګورو شپږ شپږ میاشتې اووه میاشتې غیبي نه د اختر نه خبرېږي او نه د یو ملت کښې دا یو زمونږ یو ملګري ورور دی هغه هم منشاتو عادي وو د هغه خوراکۍ وفات شوې وه او هغه تقریبا شپږ میاشتې پس کور ته راغو هغه د کور د مرګ نه هم نه خبر شوی نو زه تاسو څه وایئ چې تاسو به کور ته تلی را تلی څومره ټایم پس په تلی ولې چې د مور خو سترګې وي که نه کور ته سترګې وي یاره جي زما اصل کښې به چې زما بار شپه راغله نو زما مور او پلار به ډېر زیات په تکلیف کښې وو خو بیا هم دا داسې نشي دي چې د انسان ډېر غلط طرف ته بوتلېږي نو د هغوی هغه خفګانونه به ما ته هېڅ څه نه ښکارېدل نو زه به په خپله نشه کښې وم بس نشې پسې به ګرځېدم بعضې ټیم کښې به راته تکلیف به میلاوېده ما نه بعض باران به نو شپې مو مو پسې بار کړي دي هغوی به راته ټوله شپه یخ ناست وو او انتظار بهیې کوه زه به بار نشو پسې ورک وم بیا به دوه ورځې پس درې ورځې پس به راپیدا شوم هغوی به راته ډېر خفه وو ډېر بیا ژړله چې ګوره زوی ستا لپاره مونږ ډېر الله ته سوالونه کړي چې الله مونږ له زوی راکړې خو داسې خو نه تا خو مونږ لپاره عذاب شولې نو زه بس د هغوی هغه خفګان ته ما نه دي کتلي او ما خپل خواهش ته کتلي چې دا راته ووایي مونږ خو ډېره خوږه یي که نه او زه وایم که د دنیا دولت او د دنیا زه وایم ظاهري هم درته مخې ته کېږم خو مور بیا نه راځي نه پلار راځي نو پړه کښې څه پشتاوله رئ تاسو یاره جي زه چې په بالښت باندې سر کېنم که نه لکه د ورځې چې داسې د ملګرو سره میلاوېږم نو ګپې شپې م ورسره لګوم خو چې په بالښت باندې سر کېږدم نو بیا ما ته هغوی مخکې مخکې کېږي او دغه ټیم کښې بیا زه وایم که دا دنیا ما ته د سرو ډکه شي نو په دې زما څه چې زما په کښې مور او پلار نه شته دی لکه اوس داسې ډېر خلک دي که نه چې د ډېرو خواهشتونو د ډېرو ښو خوشونو به خواهش لري زه دا خواهش لرم چې دیم چې ما له دلته کښې تش تور راتلی خو چې مور پلار راله راتلی دا نهمه میاشت مې د خلکو پسې ملاقاتې راځي او زما داسې څوک نه شته چې ما پسې راشي انشاءالله دا دی مونږ راغو
مونږ تاسو ورونه دا مشر چې کوم دا تاسو دا والد سي پزې دا تاسو ورونه دي مونږ هم بیا بیا برا زوبیا بیا برا ته پوښنه کوم تاسو کو دیم دا ماشالله ډېر خسته خبر وو کې ما ته راځي لګي چې دا یو فیملی ماحول ور کړی دی ولی چې یو مریض هم بار نه ګرځي څنګه چې تاسو دومره آزاد ګرځي ما تاسو په لاس باندې دا نشانونه صحیح کړه دا نو دا نشانونه څنګه جوړ شوی دي مونږ ته کوم ګوري دا چې لیک بیان دا بس پنه شو کې وو پزان نه پیډو کېږي الان که څوک چې یو تیلی بلکې یا چولې ده او د هغې تو به سره لږ معمولي برجوغ شو نو هغه تیلی لړکوي که نه لړکوي مونږ دومره په ځان مینو چې مونږ ځان کښې سرګټې منډلې او پیدو پې نه دومره مونږ دې نشو وران کړي وو په نشه کښې به و که نه شي خپل ځان ته اغېدل به م راته درد به راته نه محسوسېده هغه ملګري خو زما ملګري نه وه خو زما دښمنان وو او چې دا دلته کښې راغلی نو دا مې اوم ملګري دي اوم سرجان دي اوم مې ډاکټران دي او هم میرونه بیگان دی او ډېر سوی پښتانه خلک دی چې ما غریب باندې دونه خیال کوي الان کښې دوی زما نه څه لالج نشته دی زما د دوی نه دغه لالج چې الله پاک ما له یو نوي زندګي را کړه زه دوی نه ډېر خوشحاله یم زه د دوی لپاره بار بار د خپل الله نه دعاګانې غواړم چې یا خدایه په دنیا کښې داسې څوک هم شته چې د یو غریب سړي ته لاس ورکولی شي ټولو نشیانو ته ټولو چې زما کوم رونه بیګان په دې نشه کښې مبتلا دي زه هغوی ته دا وایم که په دې نشه کښې پیدا وه خو ما به پکې کړې وه که په دې کښې پیدا وه ما به پکې کړې وه چې ما 35 سال کړې ده دې کښې ما درې ځله شپاړسم پاس کړی دی نو زه هغوی ته دا وایم چې زما نه پکې مور او پلار لاړل او د اسمان لاندې مې څوک نشته نو چې زما دا خبرې ته څوک اوري او څوک چا ته زما دا خبرې وررسي نو هغوی ته زما دا ریکویسټ دی چې الله ته وګورې او دې نشو نه ځان وساتئ دا نشې ډېر د ضلالت شي دي الله پاک نه دې لرې کوي دین اسلام نه نه وباسي مونځ اودس نه دې وباسي او ښه خبره نه ده چې په دې نشو کښې تاسو مبتلي یې دا زما هر انسان ته دا پیغام دی چې زه ورته ډېر په زارۍ او په مینت سره دا خبره کوم چې دې نشو نه ځان وساتی شي ډېره مننه یو الله دې وکړو چې ستاسو دا زندګي چې کومه زه ګورم دې نه هم بهتره شي او الله دې وکړو چې څنګه دې خبر وکړه ما ته یو خبر وکړه الله دې وکړو چې هغه مقصد کښې دوی هم هم کامیاب شي تمنه دغه ټایم کښې ما سره زموږ مشر ولاړ دی خبرې اترې به ورسره کوو چې هغوی په دې ډپارټمنټ کښې څه کردار ادا کوي او بیا څومره ټایم وشو او دوی بیا خپل کردار څنګه طریقې سره ادا کوي او د دې ایونټ حوالې سره به مونږ سره هم خپلې خبرې شیر کوي چې د ایونټ څه خبره داسې وه چې دا ایونټ دی نوم جوړ کړو او ذهن ته څه داسې آیډیا راغله نو سرجي ټول نه لومبی خپل نوم شریک کوي بیا په دې ډپارټمنټ کښې ستاسو څه کردار دی دا ټولې خبرې مونږ سره شریک کوي السلام علیکم بسم الله الرحمن الرحیم سرجي د ډپارټمنټ کښې د کلینیکل سایکالوجسټ یم اور ڈاکٹر ہارون سرا زکار کو ماما دے فیلڈ کے ڈیر مخ کے نکار شروع کرے دا ویش کا لازم انو کری دا دے فیلڈ کے صرف دے مریضان و سرا ماں اقبال جن تیر کرے دا اور اس ڈاکٹر ہارون صاحب سرا کار میں شروع کرے دا اور ڈاکٹر ہارون صاحب یو دا سے سڑے دا چے غریبان و لپارا دا ڈیر کوشش کئی اور دے اقبال جیب تا نہ گوری چے یار زما جیب کے پیسے راضی یا نہ راضی دے کوشش کی چے مریضانو مدد وشي او مریضانو لپاره دا ډېر ښکلی کار شوی ده چې دا مریضانو داسې مدد کوي چې مریضانو لپاره خپل جیب نه پیسې لګي او دا ډېر خوشحالۍ خبره ده ولې چې ما ډېر سنټرونه کتلی م ده لیدلې م ده کار م کړی ده او پخپله م پرېښی م ده ولې چې هغه کې صرف دا خبره ده چې جی ماله صرف فیس راکړه فیس نه بغیر مونږ کار نه کیږي او دا یو واحد سینټر ده چې دې کښې ډاکټر هارون صاحب خپل جیب نه پیسې لګي او خفه کېږي م نه او دا ایونټ مونږ دې په وجه شروع کړی ده چې مونږ مریضان چې ده دې له پته نه وو چې 14 اگست هم څه سیلیبریشن اروز ده پاکستان لپاره ولې چې دا مونږ ملک ازادي اروز ده او دې مریضانو صرف نشو باندې وخت تیر کړی ده څه په وجه مونږ دې مریضانو لپاره ښه دا ایونټ جوړ کړی ده اسپیشل میلما مونږ کونسلر صاحب ناظم صاحب چیئرمین صاحب ټول راغلی ده او صرف دې مریضانو لا دا زده کولو لپاره چې دا یو ایونټ ده خوشحالۍ روز ده چې 14 اگست 1947 کښې مونږ ملک آزاد شوي وو او چې نن دا مریضانو ته پته لګېدلی ده او یو هفته نه مونږ دې تیاری کښې لګیا وو چې مریضانو لا ډېر تیاری مونږ کړی ده او دې مریضانو دونه خوشحال ده چې یار مونږ دې نشو نه هم آزاد شوي وو نن روز کښې اور دا 14 اگست دن آزادی روز دا مونږ سر جی خبره کوم بخنه غواړم مونږ ډېر ادارو کې ګرځېدلی وو کنه بلکې زه ډېر نږدې پاتې شوی یم دې ادارو سره خو په دې خبره بخنه غواړم دا یو تپوس کوم
زیات تر ادارو کې مونږ کتلی دي مار پیټ ډیر زیات کیږي کنه لکه مونږ په خپل کتلی دي او دلې مونږ دي نو آیا د دې علاج د مار پیټ ته او کنه د دې علاج کوم دی مینه محبت ته کدا غي خپل یو طریقې کار دی تاسو سیمه خپل مند کې څنګه سړي سر جی خبر ادا دا چې ما ویلې دا ویش کال ما د فیلډ کې کار کړی دا او چې مار پیټ سره داخل چې ټیک شوی وی کنه چې دوی مور پلار خور رور دې باندې سونه ظلم کوي وال ور کوي چې دا کور کې نه ټیک کیږي بیا هسپتالونو کې وال سره څنګه به ټیک کیږي دل مینا پکار دا اسپیشلی دل مینا پکار دا ولې چې دا سوچ کوي چیرا مونگ دے معاشرے کے مونگ اسم نہیں ہو مونگ ضرورت نہیں ہے دے معاشرے کے اصل کے دے معاشرے قیمتی فرد دا اور دا دونا دونا جو ما چے کارونا اس دا کڑے دا چے تاسو نا منے چے زر دے تا وے ما چے یار زر استا تا تاسو تا اخپل استاد ما نو ما ولے چے ما دے نا اس دا کڑے دا اور اس پورے اس دا کو ما زر نوے ما چے ما ویش یا دیش کا لکار کڑے دا اور دے اس ماسٹر شوے ما نا زی اسم دینا اس دا کوما ولی چھ بائن بائن خبر آدا اور دا وال سرا نا وال ظلم دا وال ٹکوال ضروری نا دا چھ کم خبر آم منا باندے دا پوئی گی کا نا وال ٹکوال باندے دا نا پوئی گی اور چھ دا منا باندے اس تا او گورا مریضانو نا انٹرویو والا دا تاسو تا پخپلا وی چھ دلتا سوک مالا لا سم نا لگی ولی چھ دا بغیر دا منا دونا خوشحال دا او چھ دیلا چھ تا وال ور کے کا نا یو روز دا سے راضی چھ تا سو باہر گھر سے دا تا باندن بار کئی بیا بالکل بالکل اور دا پمین پا وجہ دے اسپتال کے پاتے شوے دا بول جی ور کول غاڑی والا دا ما شمانو گنتی خویش جا دے بالکل بالکل دا چھ سو کم زی ٹول سینٹر رونو تا وے ما دا نا چھ آرون سب سینٹر دا ہر سینٹر تا دا نصیت کو ما چھ دام چھا اولاد دا چھا ما شمان دا کوششو کا چھ دیتا خپل اولاد پا شانتے ساتا دے سر امینا کوا دے تا وال پکار نہ دا دے لامینا پکار دا چھ مینا کوا بیا دا ٹکی گی چھ بغیر دا مینا نا والا چھ دا ٹکی گی پا زور دے ٹکا زبا ہوں من ناما زستا سنٹر تا استا ڈاکٹرانو تا اخپال استاد من ناما مدیش کالو کا دا ازدا کڑے دا چھ پا مینا دا ٹکی گی بغیر دا مینا نا دکی سر جی سر سپر ادارہ کے بدا سی ہو سپیشل یو خاص مریض بھی چھ دا گئے ہو سٹوری با غیو ڈیفرنٹ لکه ځان لبه سٹوری غلری داس یو مریض ته هغه په کیسه د پاره سپیشل وی بالکل مونږ سره یو نا ډیر مریضان دا اور اسپیشلی مونږ سره اوس داس یو مریض دا ظریف نوم دا دا شبقدر نا مونږ داخل کړي دا د مور پلار د نشو په وجه مړ شو دا اوس به دا هر وخت جاړي خپل مور پلار پسې منوتو نا کوي پښتاوه وای کنه پښتاوه داس پښتاوی کی چې یار مونږ په وجہ زما مور پلار مړ شوی دا د رشتہ دار یاران دوستان هر څوک دې پریخي او چې چا دې لا ډاکټر هارون نمبر ورکړی دا دا هغه سره خبره کړی هغه ویلی چې راځه اور اته میا شو نه دا مونږ فری ساتلې دا اور دونه خوشحال دا دلتا دونه عزت کوي دونه کارونه کوي اسپیټال لا مریضانو لپاره او دا اوس صرف جړل دې په وجہ کوي چې دې نشو په وجہ زما چدا مور پلار مر شو ویلا یعنی پښتاوه کوي خو پلاس نه ورځي اوس د اوس لاس کې څه اشتا نه د هر شې غرق کړي دا خپل لاس ونه خپل لاس نه خپل هر شې تا وره لګولې دا اوس دا داس یو مریض پاتې شو چې یوازې دا مونږ به کوشش کوو چې ډاکټر هارون صاحب هم وی چې یار پرون مونږ لګیو خپلو کې چې یار دې لپاره یو جینے و وګورو چې چا سوکني چه مور پلار نہیں دے پہچانتے ہوئی چه مونگ دے لا وعدہ کو اور دے لا دے سینٹر کے ساتھ ہوں مونگ دے کوشش کو نیتا سودے دا سے یو خیگڑا وسرا بلا کا وے چه کور والا آبادو لغواڑی تا بلکل بلکل جی ولے چه دا آباد کی دیشی چه دا نشینا نورم پاک کی گی قدر مند نو سنگا جدا سو کتا خبر اتر اس پہ میں منو پاکی خبر ہو کے مریضانو پاکی خبر ہو کے او زمونگا خواگت رانا مشاران پاکی کہ ہم راگلی اتا سو کتا چه آگئی خبر اتر کولے او خپل خلاتې موږ سره شریک کړ خو زه په دلته کې مال ډېر زیات افسوس او دلته کې ډېر زیات دوک چې زه محسوسوم چې زمونږ په دې خیبر پښتونخوا کې ادارې ډېرې زیاتې قائمې شوې دي جوړې شوې دي کاغه هر ادارې زه نمونه لم نمونه به ډېر مې مانه ایرېږي نمونه به چې دی ختمېږي نه بېشمار ادارې دي خو زمونږ په علاقو کې زمونږ په معاشره کې
بیا هم دا آیس دا منشیات درگز دا چکم دی دا سپیره نشا چکم دا دا بیا هم نختمی گی پرس پرس بانی سواکی گی اخیر دا ولی زمون گا پا قرون که زمون پا کلی که زمون پا چم گون که والا والا مشومان چکم دی آگا پا دی آیس و پا منشیات و بانی رولی دلی دی و خپل زوانی چی دینو آگی تا باکا دا سکول نواتا دا معاشره نواتا پا معاشره که دا آگای عزت ختم شو ولی چا آگای پا دیرانی نو باین لگوڑی گی خدا خل تک زدا خبر کوم چې دا به هم د چا بچی مو پلار داسې دی کې پاو دی کې فیمیل هم زیات تر اوریدلې دي نو زه به دا یم چې داسې بده کې زمو خویان دی منه کوم دی غیر اوریدلې دی غیر دی الله پاک هم د دین چې دنو نجات ورکی خو زه دا یم چې دا هم به د چا والدین په دی کې هم موجود وي دا به هم د چا تن غخي وي پسانه موجوده شي وي دا غي اخترونه هم د دین بغیر تیریږي دا غي چې کم داسې د خوشاله لمحات وي غي نه بغیر تیریږي دا غي مل ژوند کیږي اي د دین نه خبر چې زمونږ خور وفات شو زمونږ مور وفات شو زمونږ پلار وفات شو هغه په ډیرانونو باندې لغړیږي او منشات وته بس ولاندې وتی دي خبره ډیری دي خو خبره کومه چې د دې څه حل پکاره د دې څه غور پکاره دي اخر دا بس موږ کنټرول کوو دا موږ څنګه دې روکتام وکاو نو دې لپاره به چې کوم دی نو موږ ټول یو کیږو که هغه پولیس ډپارټمنټ دی که هغه زموږ دغه رنګ اداري دي نو اله به چې دی نو کور په کور ډور ټو ډور په موږ ګرځو په کارخانو کې چې څومره زموږ منشیات او عادي پراته دي او زموږ رونه دي دا زموږ د معاشري یو حصه ده دا به موږ رچوتو او داسې ادارو ته به راولو نو هیله لرم چې تاسو به موږ سره تعاون کوئ زموږ د ادارو سره خاص طور پر چې کوم دی نو زموږ چې کوم د میډیا ګروپونه دي دې کې به ډېر زیات اکټیویټي دا غي هم چې دی نو خپل کردار به پکې ادا کوي نو قدرمندو په دې آخري خبره باندې دا پروګرام راغونډم چې تاسو به موږ ته چلین همیشه دعاګانې هم کوئ او موږ به تاسو ته لکه دا همیش په شان هم دعاګانې کوو د خپل ځان ډېر خیال ساتئ چې کوم ځای کې مو صحیح ښه د آباد او صحیح بریالي صحیح لوی الله پامان.